बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी BSN फर्स्ट सेमेस्टर सब्जेक्ट दे बायोकेमिस्ट्री और बड़ी के टॉपिक दे कंपाउंड से तो क्लास 9 केमिस्ट्री की फर्स्ट ईयर तासु विली खोस्तासो प नर्सिंग के द फर्स्ट ईयर फर्स्ट सेमेस्टर के बायोकेमिस्ट्री की कम कंपाउंड नागले न दाग केमिस्ट्री का कम जिता क्लास 9 केमिस्ट्री विला खोस्तासो लगी आदर्श डिजाइन पे पोके डिफिनेशन څنګه چې سبستانس میډ اپ ټو اور مور الیمنट्स د دې خبره مطلب دا دی چې زموږ سره دوا یا د دوه نه زیات الیمنٹ چې کله راغون شي ناغه زموږ سره کمپاوند جوړي د دې نه مخکې موږ الیمنٹ په اړه کې یو ټاپک چې ما اپلوډ کړل هغه ورشي الیمنٹ څه وایي نو دوا یا د دوه نه زیات الیمنٹ چې کله راغون شي نو هغه سیس چې په ریزلټ کې موږ لکه سیس راکړي ناغه ته موږ وایو کمپاوند فار ایگزامپل زو دلته کې ما لیکل H2O اوس هایدروجن چې دی هغه زموږ سره ګیس دی اکسیجن چې دی هغه زموږ سره ګیس دی خو دا زموږ سره ځان جدا الیمنٹ دی اکسیجن جدا الیمنٹ دی نو دا دواړه زموږ سره راغونډ شوي دي نو دې چې کوم سیس جوړ کړی دی نو هغې ته موږ وایو کمپاوند یو یا د یو دوه یا د دوو نه زیات لکه زموږ سره دلته کې هایدروجن دوه دي اکسیجن زموږ سره یو دی نو درې الیمنٹ زموږ سره چې دا راغونډ شوي دي او زموږ سره چې څه جوړ کړل کمپاوند جوړ کړل دا شان کاربن ډای اکساید تاسو ګورئ په کاربن ډای اکساید کې یو زموږ سره کاربن دی او دوه اکسیجن دي زموږ سره نو درې الیمنٹ چې دی هغه زموږ سره راغونډ شوي دي او زموږ سره چې څه جوړ کړل کمپاوند جوړ کړل اوس په کمپاوند کې زموږ سره دوه خصوصیات دي اولنې خصوصیت په کې دی چې کیمیکلی کمبایند چې دا زموږ سره کیمیکلی به دا یو بل سره چې کمباین شوي کیمیکلی به دا راوځي شي د دې مثال په تاسو درکه ما چې تاسو لوخه راواله باکه تاسو دوه قسمه سبزیان راوځي کوي ټماټر په کې واچوي دا غني علاوه تاسو په کې چې لوګان په کې واچوي دا تاسو مکس کوي نو خپل لاسو باندې دا تاسو د ځان جدا کولای شي دې خبره مطلب فزیکلی کمباین دی او فزیکلی دا تاسو جدا کولای شي خو کیمیکلی کمباین مطلب دا دی چې کله تاسو دوه سيزونه راوځي کوي او د دې دواړو کې بیا پته نه لګي نو دغه ته مونږ وایو کیمیکل کمبینیشن لکه زموږ سره H2O دی H2O مونږ څه ته وایو H2O مونږ وایو واټر ته چې زموږ سره اوبه دي نو په دې اوبو کې یو زموږ سره هایدروجن دی او بل پکې زموږ سره اکسیجن دی نو دا دواړه زموږ سره کیمیکلی کمباین شوي دي نو اوس په دې اوبو کې مونږ ته پته نه لګي چې په دې کې اکسیجن کم دی په دې کې هایدروجن کم دی نو دغه شان چې دوه سيزونه دی بل سره میلاو شي مونږ ته پته نه لګي چې پلان کې کم یو دی نو دغه ته مونږ وایو کیمیکلی کمباین بل په دې کې دا خبره هي چې کم سيزونه مطلب کم الیمنټس دی بل سره راوځي کیږي کیمیکلی کمبینیشن کوي نو دا غیر ریشو چې دا هغه زموږ سره پیکسي مطلب دا دی چې د واټر خبره مونږ کوو نو په دې د واټر په مالیکول کې به زموږ سره دوه هایدروجني او یو اکسیجني لکه زو لیکم H2O لکه تاسو په دنیا کې هر ځای ته لاړ شئ تاسو واټر مالیکول لوالئ نو دغه واټر مالیکول کې به زموږ سره دوه هایدروجني یو به کې اکسیجني نو دې ته ویل کېږي پیکسډ ریشو بای ماس که تاسو هر ځای ته ځئ په واټر مالیکول کې زموږ سره دغه دوه هایدروجني او یو به کې زموږ سره اکسیجني نو دوه الیمنٹ چې کله راغونډ شي هغه زموږ سره کمپاوند جوړي دغه الیمنٹ چې دی دا به یو بل سره کیمیکلی کمبینیشن باندې راځي او دا غیر علاوه د دې ریشو چې دا هغه زموږ سره پیکسي بیا مونږ راځو د کمپاوند پراپرټیز ته چې د کمپاوند پراپرټیز زموږ سره دي اونلی پراپرټی دا چې الیمنټس لوز دیئر پراپرټیز چې کله الیمنټس راغونډ شي دا غینه زموږ سره کمپاوند جوړ شي لکه دې خاصه کې د دې خبره مطلب څه دی لکه زه واټر اگزامپل علما نو په دې کې زموږ سره هایدروجن دی دوه هایدروجن دي او یو زموږ سره اکسیجن دی نو اونلی خبر څه دی الیمنټس لوز دیئر پراپرټیز د دې خبره مطلب دا دی چې په دې کې دا الیمنٹ چې دی دا زموږ سره ګیس دی دا اکسیجن چې دی دا هم زموږ سره ګیس دی خو چې کله دا دواړه زموږ سره رايوځي شي نو دا زموږ سره لیکویډ واټر جوړ کی څه جوړ کی لیکویډ واټر ٹھیک شو نو په دې لیکویډ واټر کې د هایدروجن چې دلته کومه پراپرټي د ګیس هغه ختم شوه په لیکویډ واټر کې چې د اکسیجن کومه پراپرټي ده د ګیس نه هغه پراپرټي هغه خاصیت چې هم زموږ سره ختم شو نو ځکه موږ وایو چې الیمنٹ چې کله راغونډ شي دا غیر کمپاوند جوړ شي نو په کمپاوند کې د دې الیمنٹ د کوم خاصیتونو چې دي کوم خصوصیت چې دی هغه ختم شي مې خبر سره نیو سبستانسز هاف ډیفرنٹ پراپرټیز او کوم نوې سیس چې زموږ سره جوړیږي دا هغه پراپرټي به بدلې نو اوس د دې دوه نوې سیس جوړ شو د دې نوې سیس زموږ سره اوبه جوړې شوې نو د دې خاصیت یو دی او د دې خاصیت چې زموږ سره جدا دی د دې خاصیت دا دی چې دا دوه ګیسونه دي د دې خاصیت دا دی چې دا زموږ سره لیکویډ دي واټر دي ته شو ښه
د هغې نه علاوه compounds cannot be broken down by physical method. هر یو compound چې تاسو رالی نو هغه په physical method باندې تاسو نشئ ماتولی. زه داسې نشم کولی چې زموږ سره NaCl cannot be separated. NaCl زموږ څه ته وایو؟ دا موږ مالګې ته وایو common salt, table salt. په دې کې یو سوډیم دی یو کلورین دی. داسې نه کېږي چې زه مالګه راوالم او زه په سټکي باندې ووهمه د دې نه سوډیم جدا شو د دې نه کلورین جدا شو. داسې نه کېږي. یا زه یو واټر ډراپ زموږ راوالم د اوبو یو قطره راوالم دا په سټکي باندې یا په ګیلاس په لاس باندې ووهمه. داسې نه کېږي چې د دې نه هایدروجن جدا شو او د دې نه اکسیجن جدا شو. نه داسې نه کېږي. کمپاوند په فزیکل طریقه باندې چې دی تاسو د یو بل نه نشئ جدا کولی د دې چې کوم ایلیمنټس دي. ټیک شو؟ ښه. بله پکې څه ده چې پیکس ریشو بای ماس چې د دې کمپاوند چې د کوم څیزونو نه جوړي د هغې ریشو به پیکس وي. لکه ما تاسو ته وویل چې زموږ سره H2O کې زموږ سره به همیشه دوه هایدروجن وي یو به زموږ سره اکسیجن وي. دا په هر ځای کې زموږ سره دا ریشو چې ده دا به بالکل پیکس وي. او بله خبره کمپاوند کې څه ده ریپرزینټډ بای کیمیکل فارمولا. کمپاوند چې کله تاسو ریپرزینټ کوئ کله یې پیش کوئ کله یې تاسو لیکئ په ریټن فارم کې نو دا د دې خپله کیمیکل فارمولا ده. لکه زموږ سره H2O چې دی دا د واټر کیمیکل فارمولا ده. NaCl چې دی دا زموږ سره د مالګې کیمیکل فارمولا ده. ټیک شو؟ نو دا خو زموږ سره پراپرټي شو چې د ایلیمنټس نه چې کله کمپاوند جوړېږي نو په کمپاوند کې د ایلیمنټس دا پراپرټي چې دا ختمیږي. چې کله د ایلیمنټ نه زموږ سره نوی سیس جوړ شي نو د دغې نوي سیس خصوصیت به بدلي او د ایلیمنټ ته بیا پکې دا خبره چې کمپاوند تاسو په فزیکل طریقه باندې نشئ ماتولی. لکه مالګې تاسو نشئ ماتولی د اوبو یو قطره چې دا تاسو نشئ ماتولی. او کمپاوند چې د کوم ایلیمنټس نه جوړي نو دغه ایلیمنټس کوم ریشو چې دی دا به بالکل پیکس سي. او دا چې کله مونږ پرزنټ کوو نو د دې خپله کیمیکل فارمولا ده. اگزامپل ما تاسو ته لیکلی. اوس مونږ د کمپاوند ټایپس وایو نو آینیک کمپاوند اینډ کووالنت کمپاوند. د بانډ په بنیاد باندې که تاسو ته یادي کلاس 9 کیمستري کې تاسو ویلي چې زموږ سره آینیک بانډ کووالنت بانډ کوارډینیټ کووالنت بانډ وغیره دا زموږ سره دي. نو د بانډ په بنیاد باندې کمپاوند زموږ سره دوه قسمه دي. یو زموږ سره دي آیونیک کمپاوند بل زموږ سره دي کووالنت کمپاوند. آیونیک کمپاوند ته راشئ. په آیونیک کمپاوند کې ما لیکلي چې کین ناټ بي ان مالیکولر فارم. آیونیک کمپاوند چې کوم زموږ سره دي دا زموږ سره د مالیکولر فارم کې چې دی دا زموږ سره نشي کېدی. لکه زموږ سره څه دی NaCl دی. NaCl به دا زموږ سره د څه په شکل وي؟ دا به زموږ سره د کرسټل په شکل وي. کرسټل مونږ څه ته وایو؟ کرسټل مونږ دې ته وایو لکه دې بورډ تاسو څه کوي چې زموږ سره یو شیپ وي دې غوښې کوي. کرسټل چې دی دا مونږ دې ته وایو چې زموږ سره چې کومه مالګه ده هغه زموږ سره کرسټل په حالت کې دې ته مونږ وایو کرسټل. او دا زموږ سره د مالیکولر فارم کې چې دی زموږ سره نشي کېدی. بله په دې کې داسې شی دي چې های میلټینګ پوینټ اینډ بوایلینګ پوینټ بیکاز اف سټرانګ بانډ. اوس د آینیک کمپاوند چې زموږ سره هر څونه دي د هغې میلټینګ پوینټ د هغې بوایلینګ پوینټ هغه به ډېر زیات دي. ولې چې آیونیک کمپاوند د کوم ایلیمنټس نه جوړي نو د دغې په منځ کې به زموږ سره ډېر زیات سټرانګ بانډ وي. آیونیک بانډ به پکې آیونیک بانډ زموږ سره داسې جوړېږي چې د یو اټم خپل الکترون راوالي او بل یې ورکي نو دا زموږ سره آیونیک بانډ دی. کمپلیټ ټرانسفر اف الکترون. نو دغه بانډ چې زموږ سره ډېر زیات مضبوط دي نو ځکه د دې های میلټینګ پوینټ دی بوایلینګ پوینټ دی. ایکسپریس ان فارمولا یونټ او دا چې کله مونږ ظاهرو نو د دې د مونږ په فارمولا یونټ باندې چې دی زموږ سره ظاهرو دا زموږ سره فارمولا یونټ دی. ټیک شو؟ ښه. بیا زموږ سره کووالنت کمپاوند یعنې هغه کمپاوند چې هغه د هسې ایلیمنټ نه جوړېږي چې د هغه ایلیمنټس په منځ کې شیرینګ اف الکترون وشي. یعنې دوه یا د دوه نه زیات ایلیمنټ چې دی زموږ سره راغونډ شي د یو بل سره خپل الکترون چې دی هغه شیر کړي نو د هغې نه چې کوم بانډ جوړېږي هغې ته موږ کووالنت کمپاوند وایو. بانډ ته کووالنت بانډ وایو کمپاوند ته بیا څه وایو کووالنت کمپاوند. ویل وین مالیکولر فارم دا به زموږ سره مالیکولر فارم کې د مالیکول په شکل کې وي. میلټینګ پوینټ اینډ بویلینګ پوینټ بل بلو د دې میلټینګ پوینټ او بویلینګ پوینټ چې دا به لږي ایز کمپیر ټو د دې. لکه د دې کې چې کوم بانډ دی هغه ډېر زیات سټرانګ دی د دې په نسبت باندې. اگزامپل یې موږ سره اخیستی کووالنت کمپاوند. لکه زموږ سره H2O چې دی کووالنت کمپاوند دی. SO4 کووالنت کمپاوند دی. HCl د هغې نه علاوه CH4 میتین ګیس چې ورته موږ وایو دا زموږ سره ټول کووالنت کمپاوند دی. او دا چې کله موږ ظاهرو نو کیمیکل فارمولا از کارډ مالیکولر فارمولا او د کووالنت کمپاوند چې کله موږ ظاهرو نو د مالیکولر فارمولا په شکل چې دی هغه موږ ظاهرو. ها بیا دلته موږ سره کمپاوند اخیستی دي او بیا د هغې فارمولې. لکه زموږ سره سوډیم کلورایډ دی د یو کمپاوند دی د دې فارموله زموږ سره NaCl ده. بیا زموږ سره سوډیم هایدروکساید دی د دې فارموله سره NaOH ده. کیلشیم اکساید دی د دې فارموله سره CaO. کیلشیم کاربونیټ دی د دې فارموله سره CaCO3. بیا سیلیکان ډای اکساید دی SiO2. نو دا زموږ سره کمپاوند دي او دا زموږ سره فارموله ده. دا به MCQs لپاره چې دی دا به تاسو یاد ساتئ.
نو دا د کمپاوند ډیفینیشن وو، د ایگزامپل شو، د پراپرټیز شو، د هغې نه علاوه د ټایپس شو، آیونیک کمپاوند، کویلنٹ کمپاوند او دا زموږ سره کمپاوند او د هغې فارمولې یو څو ایگزامپل دي. نرسنګ په لیول باندې دونه پوره دي، امید کوم پوه شوي وي. نور ملګرو سره ضرور شیر کوئ. تھینک یو ډېر مننه.